تپ سما کی مستین زپ غرونو کې اوسېږم تپ سما کی مستین زپ غرونو کې اوسېږم دلته ستا د مینې زور دی هلته ستا د حسن راج دی ما چې وویني د ورایا له غوسې د سپین مخ سور سي ستا چهره کې د رنګونو څومره ښکلی امتزاج دی د دې ښکلو شعرونو خالق ګل رحمان مروت ته درخواست ده چې راشي او خپل کلام پیش کړي. ګل رحمان مروت. ګرانو میلمنو کلیوالو السلام علیکم. نظم نامخ چې چو شعرونه عرض دي. خوشحال زړه مې شو بې ننګه د اورنګ سندرې وایي خوشحال زړه مې شو بې ننګه د اورنګ سندرې وایي نه ولاړ د چا په ننګ دی نه د ننګ سندرې وایي. سهیل صاحب شعر دا په کوم سبب موستایي دا په کوم سبب موجني دا په کوم سبب موستایي دا په کوم سبب موجني قاتلان مو دی اختا په سوسو رنگ سندره وای. علیل صاحب شعر دا ایمل خان زمونږ د کلی د شینستر ګوټه پی وای. ایمل خان زمونږ د کلی د شینستر ګوټه پی وای. هم عجب په نوی رنگ کې د فرنګ سندره وای. مومن ګوري د شیرین شال د سر نه راکښ کیږي مومن ګوري د شیرین شال د سر نه راکښ کیږي ابدالی کمر هټی دی څنګ په څنګ سندره وای. شعر د فاروق صاحب د جمعات په خوا کې ګوري د جمعات په خوا کې ګورم د اجرو واکمن لګیا دی د جمعات په خوا کې ګورم د اجرو واکمن لګیا دی په جمعات او په حجره کې په یو رنگ سندره وای. د جمعات په خوا کې ګورم د اجرو واکمن لګیا دی په جمعات او په حجره کې په یو رنگ سندره وای. مقطع دا نه رحمان مروت شاعر دی نه رحمان مروت سوای خدا وخت دنا کردونا چې شي تنگ سندره وای. نظم دا موږ د وطن مینا کې قائل د شرافت نه یو موږ د وطن مینا کې قائل د شرافت نه یو وینې چې پرې توی نکړو حقدار د دې جنت نه یو موږ د مینتونو او زارو سره عادت نه یو خار کې د سپیرو تندو په حق کې د خجلت نه یو دا چې موږ سنوایو په خلو مولاس نیولې دي کوم چې مشران مو دي هغه مولاس نیولې دي. موږ پیدا شوي د ټوپکو پټانګار کې یو موږ پیدا شوي د ټوپکو پټانګار کې یو دا شانې لوی شوي موږ د توپ په درزار کې یو موږ په خپل خاوره کې د نورو په اختیار کې یو څنګه تشلا سنا د بارودو په انګار کې یو او چاته یې سنوایو پښتو مولاس نیولې دي کوم چې مشران مو دي هغه مولاس نیولې دي. مننه. دلته کې بدبخت پښتون روان دي په پردو پسې دلته کې بدبخت پښتون روان دي په پردو پسې درومي د خالد بابا اولاد په اندکو پسې دلته پښتانه کیسې کوي په پښتنو پسې دلته سترګورو لار نیولې پړاندو پسې داسې سترګور یو دړاندو مولاس نیولې دي کوم چې مشران مو دي هغه مولاس نیولې دي. فاروق صاحب خشوه د پښتونخوا مسله حل شوله خشوه د پښتونخوا مسله حل شوله نیمه صدۍ تیره شوه یوه دا مسله حل شوله دا زمونږ د ننګ او د انا مسله حل شوله
اوس نه کو جبر په سلام سلال شولا اوس هم سو به حصہ پښتنو مولاس نیولې دي کوم چې مشران مو دي هغه مولاس نیولې دي راشه سره خپل شو د شینغر او د سورغر پښتون راشه سره خپل شو د شینغر او د سورغر پښتون خپل شو د یو بل شو د شینغر او د سورغر پښتون یو شو یو منګول شو د شینغر او د سورغر پښتون یو आवाज یو زل شو د شینغر او د سورغر پښتون سوځي د مروتا په لامبو مولاس نیولې دي کوم چې مشران مو دي هغه مولاس نیولې دي ډیره مننه دا ګل رحمان